بسم الله الرحمن الرحیم لکونا کروڑونا درودونا سلامونا زمون پاقا زمون پا پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او دائی پا اہل و عیال باندے دوستانو بین الاقوامی ٹماٹر مارکیٹ اسلام آباد کے ہر کلی وایو نن پا بین الاقوامی مارکیٹ کے ٹماٹر دکم دین راغلی او سمر راغلی او سنگ سنگ خرشو پا دے ویڈیو کے بدا ٹول تا اس رمنگ شیئر کو کچرے دا سے معلومات ستا سو خوخی نو زمون چینل ضرور سبسکرائب کے ویڈیو لازمان شیئر دوستانو بین الاقوامی ٹماٹر مارکیٹ اسلام آباد کے نن دوٹ ریلے ٹماٹر دا امارت اسلامی افغانستان دا دین علاوہ د سوات دیر تالاش درگه شموزو ټماټر هم موږ بسم الله کو د امارت اسلامی افغانستان د ټماټرونه څنګه چې موږ تاسو ته وایو ټماټر لګ بډاګان شو زاړو شو کمزور شو نو واقعي دا سدا خو خو ټماټر پکې هم را دي یو خاص مارکه ده پکې نن سبا اغه نوې شروع شوې ده هم تاسو سره موږ شیر کو اغه لوګر بازک فارم د التن خو ټماټر خپل را ډکیږي خو لکه دې کې قوت مدافعت ني چې دا د بوخوا خلاف جنګي نو دلته چرور شنو اغه ډیر کمزور شوی لګ زاړو شوی بہرحال خو ٹماٹر ہم راضی کمزور ہم پکے راضی لامدم پکے راضی کچھ اخیرے ورضی دی اخیرے ورضی دی کنا نن دوٹ ریلے وے چتا پنزوس ٹریلے دیر ٹریلے او کد چرت دوٹ ریلے نو دا نرم لامدم ہم دو کمزور دزر روپونا والے یو زر پنزوس یو لسوا یو لسنیم سوا سو دو لسوا خو عام ریٹونو تقریباً دیار لس سو نوالی سور لس پینزل لس سو آم دا خو ٹماٹر ریٹونو دیار لس سور لس پینزل لس دیار لس سور لس پینزل لس خو خو ٹماٹر چی دینو آغا دا نرمل ٹماٹرو نا لکھا خرسی گی یو وٹ ریلا کی تقریباً سو شپاڑ سو ولس سو نگو نی او یو نک کیم دا شپاڑ سو ولس کلو ٹماٹری اس دیر نرا دی مخ کیو منگا شل کلو وی آغا او رضی استلی دی نو تقریباً سو خلا ٹونا پکی یو نیم لکا چی پا دریو زرو نگو نو کی سلور پینزل یا شپگتا یا لس لاتم پا ولس تل لس لار شنو آغا بیا پا ایساب کی نرا دی آغا بیا لویا مسئلہ جوڑا ځکه چې هلته بیا د په کابل جان کې د منطقو والا ډېر زیات های ریټونه ورکوي زمونږ ویډیو وګوري نو هغې وی جوړی پریشا نن خو تباهي شوې ده او زمونږ د ټماټرو نن ډېر های ریټونه نه بوي هغه های ریټونه ورله ورځې تللي دي بهر حال تقریبا څوارلس پنځلس عام چلېده او شپاړس اوولس پکې ډېر ښه ټماټر خرڅ دي او داسې هم کېدی شي چې یو نیم لاټ پکې سل دوه سوه روپۍ بره تللي بهر حال دغه عام ریټونه لامده د زرو نوالې تقریبا یوولس یوولس نیم دولس ښه ټماټر دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس او یو نیم سپینزلس او یو نیم لاټ شپاړس اوولس زمنګ د سواد د سیمه د میدانی علاقو ټماټر وینا شنګردار بریکوټ مانیار غالیګي دا ډیر زیات خپل علاقې د پخپل ورته تلم يم او ډیر زیات خپل ټماټر دي دا ګوره ماشاءالله لکه انار لکه ګلونه بهر حال دې کې تقریبا سه نه نه نیم کیلو وزن دی زیات تر زمیدار ماته وي چې ته لس کیلو وزن ورکوه ول نه نیم وینو وایي پرون منګه دا جالې وتلله بله م وتلله بله م وتلله نو هغه چې کومې ډکې جالې وي هغه د جالې پورې تقریبا سه په دې کې وزن و لس کیلو نو چې جالې مالې تللې کې نو هغه نه نیمې پاتې کیږي نو مکه نه نیمې به موږ ورکو دا بهر حال چې داسې تشی خو نه کیلو پکې راځي دا وګوره دا د ستې نه لاندې دي اتو اتنی مسونه والی د نه سو پورې عامو ښه ټماټر پکې زر روپۍ او یو یو نیم لاټ پکې د زرونه بره هم تللی دی ٹھیک ده اته نیم نوالی نه سوا نه نیم سوا او زر روپۍ اوم د سواد د علاقې دم پاړی دا غټه جالې راځي ماشاءالله او نن هم دا ډېره ښکلې خرڅه شوې ده اوولس اتلس عامو نورلس او دوه زره روپۍ پورې خاص ټماټر د دې خرڅ شوي دي یعنی کې اوولس سوه اتلس سوه خو دا عام چلېدل د پاړی د دم ټماټر خو ښه ټماټر پکې سل یو نیم سل روپۍ بره تللي دي موږ سره هم یو لاټ نیم پکې په دوه زره او دوه زره پنځوس کې هم خرڅ شوی دی په دوه زره پکې هم خرڅ شوی دی او څه کې خامخا بیا اړتیا نه اکثر پنځوس روپۍ چوټم وکړي څوک سل روپۍ چوټم کوي په منډه کې ډیر تلاش او همیشه تاسو ته وایو په منډه کې د ټور خکول ټماټر چې موږ لا راځینو هغه د ډیر تلاشي ګاک په سرونو ورکی جګړې په کې د ګلونو په شان ټماټر ډیر مزیدار ډیر خکول وزن شپاړس ولس کیلو داسې ډکه ټماټر خو پکې اتلس کیلو وزن راچي او دا نارمل خرڅېدل نور لس سوا دوه زره دوی سوا یوی سوا داسې د دوه زره نه بر بر خرڅېدل ځکه چې د خپل وزن مطابق دا ډیر ښه خرڅېږي ډیر تلاش تقریبا نور لس سوا دوه زره او دوه زره دوی سوا درې سو روپو پورې دا جالې تللی دي راشه چې ټماټر درته وخیم ماشاءالله یہ ہے ہمارے شموزوں کے ٹماٹر یقین کرے انار ہے انار اچھا یہ داغ نہیں ہے ٹھیک ہے وہ لگا ہے ماشاءاللہ اس نے اردو میں شور اوکڑا دے نن یقینوں کے ددیر تلاش ٹماٹر فیل کڑل دم رخ کو ٹماٹر دی دا درگے ماشاء اللہ اس کو دا زمیندار ددے دا پاسا نور وزن نہ چاہیے کرا دا ٹماٹر ٹول ماتی گی دس ہو گورا دا دے بلے جالے پگوٹ والے دے مات کڑے دے دے مات کڑے دے نور وزن غریب چولی نہیں شکن یا وہی چھ سونا اور وا چم لگتا نہ پکے ہتھ کڑے دے ماشاء اللہ اوتا سو تو پتہ تھا تقریباً سو اوولس اتلس سوا دو زر روپو پورې دا وړه جالې را تقریباً سو لگ بھگ سورلس کیلو پکی تقریباً زا اکثر دیارلس یادوم خو دیارلس نیم سورلس هم پکې داسې وزن بیا ډېر دی صحیح ده
ماشاءالله او دا اتل سوا دو ذرا او یو نیم لاٹ پکې دا دو ذرا نبر یو اس دوی سو روپو کې هم تل دی نن خو دې ډګر واره دی دا ټماټر را لېږي ماشاءالله نن د درګې ټماټر هم راغلیو نور کلم راځي خو زمونږه مخامخ نه راځي دا وګوره تاسو درګې ټماټر هم درشنو کې اے ماشاءاللہ ډیر خولې ټماټر دی د درګیوال ټماټر مشهور پدی وی چې دا داسې ګوله شان را دي کنه ډیر وګدنی داسې یا کی دي شنور پکې داسې وی موږ د خدا غا ګول نسل خولې ټماټر دی ډیر مزیدار او کم زیات پکې نو بس وی پاتل 100 روپے خرچ والله علم زو ولا نو خو تپوس مو کو نو د درګې ټماټر نن دا لاټو خو وزن دی زبردست پړس ولس کیلو او په 300 روپے باندې خرچ وی دی نو داسې معلومات او داسې صورتحال دا چې کم ریټ زتا سو ته وې منو داسې کې دی شي چې یو نیم رور پکې په مارکیټ کې لکه مقابلو کې وغه سل 200 روپے د مارکیټ د ریټ نه بر واخلي نو دا غي اوس سن شم ویلې بهر حال دا عام ریټونو چې ما تاسو له والیم کول ډیر مننه شکریا د الله په امان پاکستان